السلام علیکم. نن زموږ ټاپک دی سنګولر میټرکس او نان سنګولر میټرکس. راځئ چې سٹارټ کو. سنګولر میټرکس. A square matrix A is called singular matrix if A determinant is equal to 0. سنګولر میټرکس هغه میټرکس دی چې کله مونږ د یو میټرکس ډیټرمیننټ معلوم کو او د هغې ډیټرمیننټ د 0 برابر راغی، دې ته به مونږ سنګولر میټرکس وایي. فار ایگزامپل زموږ سره یو میټرکس دی، میټرکس A. د هغې ایلیمنټس دي 4 -2 -2 1. د دې موږ ډیټرمیننټ اخلو. A determinant is equal to 4 -2 -2 1. د ډیټرمیننټ طریقه دا ده چې پیله به زه دا مین ډایګنل ایلیمنټ د یو بل سره ملټیپلای کم. 4 multiplied by 1 into -2 multiplied by -2 -2 multiplied by -2. 4 ones are 4 -2 چې کله د -2 سره ملټیپلای شي زموږ سره انسر راځي +4. 4 په خپل ځای راغی. ماینس چې کله د پلس سره ملټیپلای شي زموږ سره انسر راځي -4. د 4 نه چې کله 4 ماینس شي زموږ سره به انسر راځي 0. نو زموږ سره A determinant د 0 برابر راغی، په دې وجه باندې دا سنګولر میټرکس دی. زموږ سره دلته یو بل میټرکس دی، میټرکس D. د دې به زه ډیټرمیننټ معلوم کم. D determinant 2 3 4 6. د ډیټرمیننټ طریقه دا ده چې پیله به زه دا 2 د 6 سره ملټیپلای کم. 2 multiplied by 6 minus 4 multiplied by 3 4 multiplied by 3. 2 6 are 12 minus 4 3 are 12. د دې نه انسر زموږ سره 0 راغی. D determinant برابر شو د 0. په دې وجه باندې دا هم سنګولر میټرکس دی. بل ټایپ زموږ سره نان سنګولر میټرکس دی. A square matrix B is called non-singular matrix if B determinant is not equal to 0. یو داسې سکویر میټرکس چې کله موږ د هغې ډیټرمیننټ معلوم کو او د هغې ډیټرمیننټ د 0 برابر نه وي بلکې نان 0 ویلیو وي، نو په دې وجه باندې به موږ دغه میټرکس ته نان سنګولر میټرکس وایي. راځئ چې پاینډ آوټ کړو. فار ایگزامپل زموږ سره یو میټرکس دی، میټرکس B. زه دا پاینډ آوټ کوم چې دا سنګولر میټرکس دی او که نان سنګولر میټرکس دی. B determinant is equal to 5 3 2 1. 5 له په 1 کې ضرب ورکم. 5 multiplied by 1 minus 2 multiplied by 3 2 multiplied by 3. 5 ones are 5 3 twos are 6. د 5 نه چې 6 minus شي -1 انسر راځي. زموږ سره B determinant چې دی دا نان 0 ویلیو راله، په دې وجه باندې دا نان سنګولر میټرکس دی. یو بل میټرکس دی زموږ سره میټرکس E. د هغې ایلیمنټس دي -2 1 1 2. زه د E ډیټرمیننټ پاینډ آوټ کوم چې د دې ډیټرمیننټ زه دا پاینډ آوټ کوم چې دا E دا سنګولر میټرکس دی او که نان سنګولر میټرکس دی. E determinant is equal to -2 1 1 2. فرست به زه مین ډایګنل ایلیمنټ ملټیپلای کم. -2 multiplied by 2 minus 1 multiplied by 1. -2 چې د 2 سره ملټیپلای شي زموږ سره انسر راځي -4 او 1 چې د 1 سره ملټیپلای شي زموږ سره انسر راځي 1. -4 او -1 چې کله مونږ ایډ کو زموږ سره انسر راځي -5. نو E determinant زموږ سره راغی د -5. چونکې دا هم د 0 برابر نه دی، په دې وجه باندې دا E هم نان سنګولر میټرکس دی.